ځکه دا خبره یاده کوي چې دا د زنانه پرې خپل خاون ډېره مینه وي، زنانه په خاون ډېره مینه وي په نسبت د سړي. ها کیدی شي دي شي کیدی شي، خو دا به لګي چې خاون دي په ښځه ډېر مینې د دې نه چې ښځه چې راسره کوه مینه کوي. او بس چیلی څه مسله به وي، څه خبره به وي، خو دا به نادرن کیږي. اکثر دي شي چې ښځه په خاون باندې ډېره مینې وي، او سړی په خبرو ډېر مینې وي، په ځمکو باندې، په ځمکو په پټو، بلکې بعض بېغیرته پښتانه داسې وایي وایي ښځه به پرېږدي خو ځمکه به نه پرېږدي. او دا چې کله په چا کې غیرت ختم شي هغه دا قسمه خبرې کوي او دا قسمه کارونه کوي. خو دا سړی په دې ځمکو په دې کیسو ډېر مینې کې دې د خاورې نه پیدا دی، آدم علیه السلام ته وګوره خاورې نه پیدا دی، بیا دا بی بی حوا د هغه نه پیدا ده، نو ځکه دا ښځه د خاوند سره محبت ډېر کوي، ښځې وفا ډېرې په نسبت د سړي. داسې ډېرې شوي دي چې خاوند یې مړ شي او دا ښځه بیا هم ناست دی د خاوند په نوم باندې، هسې ناست دی. که ته ورته ووایم چې بل سړي ته واده شه او ژوند به دې ښه تېرېږي، نه، زما وایي د هغه سره ډېره مینه وه او دغې شاو ته ناست دی، هغه بچو ته یې ژوند تېرې. او دا سړی داسې به کوم شته چې لا قبر ته کوز کړي نه وي، بل سوچ کوي چې اوس بله ښځه به څه چل وکړو، څه ترتیب به جوړو. د هغه وخت نه بیا د ترتیبونه دی جنګي، نو د سړي محبت د ښځې سره په نسبت د ښځې د محبت وایم، دا نه چې محبت نه وي، په نسبت د ښځې د محبت د سړي محبت صحیح هغه لږ کمي، او د ښځې هغه محبت بیا لږ زورور وي. او کله داسې هم کېدی شي چې سړي هغه محبت داسې هغه چې ډېری داسې هم کېږي، زه دا نه یم چې داسې بالکل نه شي کېدی، زه هم داسې کېږي، خو دا به لګي، دا به لګي. اکثر چې کوم د تجربې خبره م ده او ښکاره م ده اکثرو خلکو ته، هغه ده چې ښځه کې وفا په نسبت د سړي نه زیاتې. د ښځې او د خاوند په دې موضوع کې هم ګوره عامه خبره نه کوم، چې د ښځې او د خاوند په دې موضوع کې دا خبره کوم، د دوی د یو بل سره محبت او د دوی د یو بل سره وفاداري د دې خبره کوم. نو اکثر دا سړي چې د ښځو سره دا خبرې کوي نو دروغ ورته هم ډېر وایي، وایي که ته نه وایې نو وایي زه به مړ شوی او زما به څه وایي او زما هېڅ ورم نه کېږي. او وایي ښه دی چې ته زما ژوند ته راغلې، که ته نه وایې نو زما دا ژوند به څنګه تېرېده، هېڅ ښه برابر تېرېدو نه مخکې، او چې دا مړه شي مو څه پروایې نه وي. خو دا هسې هغې ته به دا خبره کوي او شکر دی چې الله ته ماله راکړې او زه به ستا دپاره ده وکړم او زه به ستا دپاره ده وکړم. نو هسې هغه ښځې ته دغه خبرې کوي، حالانکه حدیثونو نه دې خبرو جواز هم ښکاري چې ښځه خاوند یو بل سره مینه محبت کوي، که دروغ هم ووایي نو هغې کې څه حرج نشته. خدای دا مطلب نه تاسو شروع کړي اوس هم هغه بنډلې ورته وویلي چې سر د کنټرول کولو نه وي، په طریقه سړی کله کله که چېرته خبره نیمو کړي نو څه خبره نه ده. خو د هغې دا مطلب نه دی چې سړی سحر ماښام شروع وکړي، کله ناکله سړی لکه داسې خبره وکړي ښځې ته په مینه کې، ښځه په مینه کې خبرې وکړي او خبره د کېدو نه وي. لکه اوس یو سړی ووایي یاره وایي که ته مړه شوې که نه نو زه به په ورځ مړ یم، دا رښتیا دي که دروغ دي؟ دروغ دي. خو که سړی دي چې کله ناکله ووایي د دوی دپاره چې دا ښځه م خوشحاله شي او ګپ شپ د دوی د یو بل سره ولېږي سحر جنشته خو زیات